حامد کرزی، thank you so much for joining us. د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزی د ترکیې له ټی آر ټی تلویزیون سره په امریکا کې د سولې پروسې، ترکیې ناستې او د هواد روان سیاسي او امنیتي وضعیت په اړه خبرې کړې دي. حامد کرزی په دې مرکه کې د سولې په اړه د امریکا طرح ته اشاره ویلي چې د افغان ستونزې د حل تر ټولو غوره لاره دا ده چې طالبان او افغان حکومت د واک په شریکولو توافق وکړي. کرزی وایي که په دې توافق نه کېږي نو افغانانو ته سوله مهمه ده او هر هغه څه چې افغانستان سولې ته رسوي باید ترسره شي. د افغانستان لپاره او افغانستان کې د سولې لپاره خل لار داده چې طالبان او حکومت د واک په شریکولو توافق وکړي. یوازینی آسان لار هم دا د قدرت تقسیمول دي. کدا ممکن نه وي او طالبان دا کار ونه کړي نو بیا سوله افغانانو ته لومړیتوب دی. هر هغه څه چې افغانستان دایمي سولې ته رسوي باید ترسره شي. د افغانستان پخوانی جمهور رئیس په دې مرکه کې وایي چې لا هم د ښکېلو نورو ترمنځ د باور فضا له منځه نه ده تللې، بلکې عدم اعتماد د افغان سولې په بهرنۍ فضا کې دی نه داخلي اړخ کې. کرزی وایي د همدې لپاره د ترکیې ناسته کې افغانان بیا ځلې د سولې خبرو ته کښېني او ترکیه کې د سولې خبرې د اوږدې جګړې پر پای ته رسولو د توافق لپاره یو نوی او ښه فرصت دی. د افغان لوریو ترمنځ لا هم د اعتماد فضا موجوده ده. عدم اعتماد د سولې مذاکراتو په بهرنۍ فضا کې دی. موږ تر دوهې مخکې هم څو ځله مذاکرات درلودل. ترکیه د افغانستان نږدې او تاریخي دوست دی. ترکیه کې د سولې خبرې د اوږدې ستونزې پر حل د توافق لپاره یو نوی او ښه فرصت دی. حامد کرزی د تاوتریخوالي کچې د زیاتوالي په اړه وایي دا پوښتنه هم باید ځواب شي چې د سولې خبرو په دې حساس پړاو کې ولې تاوتریخوالی زیات شوی او تر شا یې څوک دي. د تاوتریخوالي کچه بلې له بده مرغه لوړه ده، خو دا پوښتنه باید ځواب شي چې ولې تاوتریخوالی زیات شوی، تر شا یې څوک دي. زموږ ټینګار دا ده چې ټول لوري دې په عاجله توګه تاوتریخوالی بند کړي. د طالبانو لخوا، د حکومت لخوا او د بهرانیانو لخوا چې دلته د سولې او ثبات په نوم راغلي دي. پخوانی ولسمشر له افغانستان څخه د می پر لومړۍ نیټه د بهرنیو ځواکونو د وتلو او یا هم پاتې کېدو په اړه د یوې پوښتنې په ځواب کې وایي چې د ځواکونو وتل یا هم پاتې کېدل دواړه باید مسؤلانه وي او که بهرنیان غواړي پاتې شي باید حضور د سوله ییز افغانستان لپاره وي، نه د تیرو شلو کلونو په څیر. پخوانی ولسمشر افغانستان کې د ترهګرۍ ضد مبارزې برخه کې د امریکا په تیره شل کلنه تګلاره نیوکه کوي او وایي تیرو دوو لسیزو کې د ترهګرۍ ضد په اړه د امریکا تګلاره په اصل کې د افغانانو په وړاندې یو ظلم و. د امریکا تر ټولو غلطه پالیسی د تروریزم ضد مبارزې څرنګوالی و. د تروریزم ضد د امریکا مبارزه په اصل کې د افغانستان د خلکو پر وړاندې یو ظلم و. زموږ په کلیو یې هوایی حمله وکړې، زموږ په کورونو یې د شپې لخوا عملیات وکړل او داسې نور. د بهرنیانو وتل یا هم پاتې کېدل دواړه باید مسؤلانه وي. تر مې میاشتې وروسته حضور یې باید د سوله ییز افغانستان لپاره وي، نه داسې حضور لکه تیر شل کاله. حامد کرزی وایي چې د تیرو کلونو په پرتله طالبانو کې ډېر تغییرات راغلي او د طالبانو ډېر مشران چې دی پیژني د افغانستان موجود واقعیتونه مني. They are Afghans after all, just like we are. طالبان زمونږ په څیر افغانان دي. دوی افغانستان پورې تړاو لري. بلې، طالبان باید تغییر وکړي، د افغانستان واقعیتونه ومني. دوی باید ومني چې افغانان پرمختګ غواړي. دوی باید ومني چې افغانان ښه ژوند غواړي. خو اوس طالبانو کې ډېر تغیرات هم راغلي. زه شخصا د طالبانو ډېر مشران پیژنم چې موجود واقعیتونه او تغیرات مني. طالبان هم ماشومان لري، لورګانې لري او کورنۍ لري. دوی د ځانونو لپاره هم تغیرات غواړي. د افغانستان پخوانی ولسمشر د دې مرکې په پای کې وایي چې د سولې لپاره خپلې هڅې جاري ساتي او په هیڅ صورت راتلونکي کې د ځان لپاره د سیاسي موقف په لټه کې نه دی.